د سپیشلی مهربان او بخونکو خدای پنامه په سلامونو مو هرکلای کوم زره لال زایم او تاسو له شمشاد رادیو تلویزیون څخه تاو د باسونو وړاندې کوم. اسلامی امارات تر اوسه پوری د یو هیواد له خوا هم په رسمیت نه ده پیژندل سوی. نړیوال خپل شرایط وړاندې کوي د اسلامی امارات د رسمیت پیژندنې په بدل کې، خو بیرته بیا اسلامی امارات وایي چې موږ ټول شرایط پوره کړي باید په رسمیت وپیژندل سو. دا هغه تقابل ده چې څه باندې دوه کاله کېږي چې د اسلامي امارات او نړیوالو ترمنځ جریان لري. دا چې دغه لړۍ به تر کله دوام کوي او په دې برخه کې د اسلامي هیوادونو مسؤلیت څه ده، دوی څه نقش لوبولی سي، په دغه باندې بحث کوو. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي، هر یو سیاسي شنونکی، ښاغلی محمد افضل حبیب صافی. بل میلمه راسره سیاسي شنونکی، ښاغلی سید اکبر سیال وردک. همداراز د درېمې کرښې حرکت مشر، ښاغلی یحیی چاوش. د تاسې ښه راغلاست وایم خیر الاس پروګرام ته. چاوش صاحب، ولې اسلامي امارات او نړیوال رسمیت پیژندنې ته نه سره رسیږي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما جناب والدزی صاحب، صافی صاحب، وردک صاحب. سلام به بینندای تلویزیون شما. خوب؟ وعلیکم السلام. یک موضوع اگر کشورهای اسلامی امارات اسلامی به رسمیت بشناسند، خوب باید امیرالمومنین هم به رسمیت بشناسند. وقتی که امارات اسلام امیرالمومنین برای تمام مسلمان هاست، خوب باید قبول کنند، تابعیت قبول کنند، شاید بترسند به رسمیت نمیشناسند. من این تصور میکنم در غیر از او چی مشکل وجود داره؟ در عموم دنیا و امارات اسلامی چرا به تعامل نرسیدن؟ خب دنیا به تعامل برسه دیگه. دنیا چطور به تعامل برسه؟ ما توقع داریم از امریکایی که از افغانستان فرار کرده، به روسیه رفته، 20 سال همراه طالبا جنگ کرده، حال عاجل اروپا، غرب، ناتو کلی دویده بیان در امارات اسلامی به رسمیت بشناسن. ما باید توقع زیادی از یا نداشته باشیم. دشمنای مردم افغانستان بودن، به رسمیت اگر نمیشناسن مشکل خودشان است. ولی کشورهایی که ضرورت داره، کشورهایی که میخوان روابط داشته باشن، کشورهایی دیدم که افغانستان مرکز روابط منطقوی، مرکز تجارت منطقوی، مرکز اتصال کلتور در منطقه، فرهنگ، تمدن، فکر میکنن باید روابط نزدیکی با افغانستان داشته باشن و این روابط بدون رسمیت شناختن، بدون رسمیت شناختن مشکلات به وجود میاد. چاور سیب، ما ضرورت داریم به رسمیت شناسی کشورهای منطقه و دنیا و یا اونا بر ما ضرورت دارن. خوب، مناسبات امروز در سطح جهان مناسبات یک طرفه نیست. امروز وصل جهان با کشورهای مختلف، اینا همه تبادل روابط است. و روی همین منظور تشکیلاتی در زمان خود به نام سازمان ملل متحد ایجاد شده، به نام شورای امنیت است، به نام از اینکه یک نظم جهانی باشه، دیگر دیپارتمنت های مختلف وجود داره در عرصه تعلیم تربیت کودکان، حقوق بشر، حفظ محیط زیست، فکر کردن در مورد حفظ بشریت، کره زمین، اینا هم سازمان های مختلف وجود داره که کشورهای جهان، کشورهایی که تعهدات دارن، قراردادهای دارن، مناسبات دارن، اینا رو مراعات بکنن. افغانستان هیچ وقت ایتو اعلان، ما فکر میکنم اعلان نکرده که ما نمیخوایم با کدام کشور روابط داشته باشیم. کوشش های صورت میگیره در حد توان، شاید کوشش ها کافی نباشه یا قناعت داده نتونن. و همی لازمه برای شما میگم، در دو سال است، بیشتر از دو سال در تمام فضای مجازی از طرف افغانستان هیچ اطلاعات به جهان داده نشده. شما ببینید، مراجعه کنید، چی چیز باید به عنوان اطلاع داده شده به کشورهای جهان؟ گوش کنید، همی لازمه برای شما همه چیزها رو مستند گپ میزنم. وزارت اطلاعات فرهنگ ما سایتی داره که معرفی کنه که امسال هیچ کشت مواد مخدر به جان به افغانستان کشت مواد مخدر کشت نشده، تریاک کشت نشده، تجارت و ترانزیت از این به صفر رسیده. خب اینا به انگلیسی، به زبانهای دیگه نشرات ندارند، از بیرون حتی ایره چی کردن، یاد داشت دادن که ما مثلا در روسیه
مراکز فرهنگی، مراکز اطلاعاتی، مراکزی که بینا راجع میکنه که این حقایق کور است، این مطالبه که شما ویاد تا حتی تا سطح مقامات بلند دولتی از با گپایی که صحبت میکنن، او گپا مستند است، استناد است بر اطلاعات قبل از امارت اسلامی. ولی بعد از امارت اسلامی سفارت های افغانستان سایت هایی نداره که اطلاعات دقیق درست راجع به امنیت، راجع به وضعیت موجود افغانستان برای جهان برسانه. یک خلا است، یک کمبودی است و نقص از این کمبودی مردم افغانستان میکشه. و به چی میکشه؟ برای از این اگر بدنامی است، بدنامی مربوط به هم افغان است. اگر خلا است، مربوط به هم است. امروز تبلیغ میشه که افغانستان وضعیت ناامن است، در اینجا سرمایه گذاری به خطر است، خارجی ها باید سفر نکنند. مسلمان یک ناتکمیلی است. وقتی که ما در فضای امروز مجازی که تمام امکانات برای همه مساعد است، در هر دفتر دولتی کامپیوتر وجود داره، در هر دفتر دولتی چوکی، تسهیلات، موتورهای زری، کشف و فش وجود داره، نمیتونم امی واقعیت هایی که در داخل افغانستان است برای جا بخورد جهان بدن، بخورد کشورهای اسلامی بدن. و کشورهای اسلامی کنی به لسان دری و پشتو اونا مطالعه نمی کنن. یا به لسان انگلیسی مطالعه نمی کنن وضعیت افغانستان. با کدام دلایل باید دنیا افغانستان را بشناسه به رسمیت؟ افغانستان باید خود ثابت بسازه، واقعیت های درون جامعه خود به جهان تشریح کنه، به رسمیت بشناسه. تمام جهان میخونه اطلاعات سال 2020. امروز خود سال 2023 است. ما کجا قرار داریم؟ اونا از روی از اون سال میشنن. در اون اطلاعات نوشته است که طالبان گروه تروریستی ممنوع در روسیه. در اطلاعات روسیه هم نوشته است. خود سفرهایی که صورت انجام میده وزیرای ما، بزرگای ما، بزرگای امارات، بزرگای دولت، و شخصیت های ملی دیگه، چرا اینا گوشزد نمی کنن؟ چرا واضح نمی کنن؟ خبر ندارن؟ شما گفتین اطلاعات داده نشده به کشورهای دیگه تا در مورد افغانستان معلومات داشته باشه و بعدا باز فیصله صورت بگیره. فعلا خود تا نقایق می بینید، اطلاعات را که شما به منطقه و کشورهای دنیا میتین چی است که بساس او باید ما به رسمیت شناخته شیم یا امارت اسلامی؟ اطلاعات اینا به دنیا تقدیم نمی کنن. اطلاعات خود در صفحات داشته باشن، نشرات برای جهان داشته باشند. آیا شرایط را پوره کردیم که ما باید به رسمیت شناخته شویم؟ همین شرایط خود توضیح بدن دیگه. این شرایط ضرور است که به هر کشور وزیر خارجه سفر کنه ببینه، همین شرایط روان کنند به سفیرایشان، همین شرایط روان کنند به سفارتهای خود. سفارتها وظیفه داره تا تشریح کنه وضعیت داخلی افغانستان. ما مینیست یک کسی که هیچ در امور دولتی به رسمیت نداره، مینیست یک ضربه رئیس به سیاسی است و مسائل به ارتباط منافع ملی افغانستان به توضیح تشریح هم به امارت اسلامی میکنم، همراه رو برشان نشان میدم. این واقعیت هاست. همی چیزی که میگم امروز شما براجع کنید سایت های اینترنت مطالعه کنید، چیزی هست؟ نه. راجع به امنیت افغانستان هست؟ نه. هر روز دشمن های وطن پاکستانی ها خارجی ها دیگه ذهنیت مردم افغانستان، مردم جهان خراب میکنن. در صفات از پور است به لسان انگلیسی، ولی از ما چرا نیسته؟ که افغانستان امروز امنیت است. امروز میشه که یک سرمایه گذار سرمایه دار افغانی ما و شما از کشورهای که رفته فرار کرده یا مهاجرت کرده یا به هر شکل رفته سرمایه خود بیاره، محفوظ است، کس تعرض نمیکنه. ایرما باید از طرف امارت اسلامی تبلیغ کنه و خود از جامعهاش میگیرن، کار میکنن، رئیسا دارن، معاونین دارن، اینا دارن. ای که اونا نمیکنن، شما مسئولیت ندارین در قبال وطن. من در مقابل وطن من مسئولیت دارم که من اینا رو متوجه می سازم، اما با بودیجه ندارم که من سایت های متعدد ایجاد کنم، معاش خودم مصرف کنم. همین ولی بودیجه خود در اختیار از یاست. اگر نمیتونم قرار بدن به اختیار ما که ما همین کار بکنیم، مشکلی نیسته. تشکر. صفحه سب مشکل چه و چیش جور کرده چه اسلامی امارت لنریوالو سر تعمل تنرسیگی؟ دلو یو بخون کی سختن تعالی په نامه لومړی تاسو محترم علیزه صاحب، سیال صاحب او محترم میلمه چاوش صاحب او درنو محترم لیدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکات. و علیکم السلام. ګورې دغه د رسمیت پیژندنه او نه پیژندنه دا په نړیوالو اړیکو کې او په نړیوالو حقوقو کې ځان ته ځای لري، ځان ته ځانګړتیاوې لري. هر هیواد حق لري چې یو بل هیواد په رسمیت وپیژني دولت یا ونه پیژني.
دغه رسمیت پیژندنه بنسټ او اساس ملي ګټې جوړوي. هر هغه هیواد چې خپل ملي ګټې په یو دولت یا یو نظام کې وویني او د هغوی خپل ستراتیژیکې ګټې او لرې ګټې هم په هغې کې وویني، هغوی خامخا په رسمیت پیژني. نن موجوده واکمني له نړیوال قوانین او حقوقو سره برابر ده چې باید وپیژندل سي؟ داسې دی، هر هیواد ځان ته بېلې ګټې لري، د هر هیواد ملي ګټې ځان ته بېل تعریف لري. اوس چې ولې اوس ګورې عجیبه یوه خبره روانه ده، سفیران راځي، حیاتان پلاوی راځي، تعاملات روان دي، سوداګریز مسایل روان دي، خو په رسمیت دی نه پیژن. دغه خپل رسمیت پیژندل په معنا دا دی چې دغه انزور چې اوس په افغانستان کې شتون لري په نوم د امارت اسلامي، دغه په بشپړه توګه د هغو د منلو وړ دی. رسمیت پیژندنه په دې معنا دی. نو که د افغانستان حاکمه نظام د دې لیوالتیا لري چې باید په رسمیت وپیژني، دا د دې حق نه لري چې نورو نړیوالو باندې غږ وکړي چې ما په رسمیت وپیژني. نه، دوی باید داسې انزورونه وړاندې کړي، مخکې چې چاوش صاحب وویل، بهرنیان زمونږ د سایټو مجازي سایټو ته ونه اړتیا نه لري، هغوی له مونږ ډېر ښه وضعیت ساري او وضعیت تحلیلوي. هغوی خپلې ګټې په پام کې نیسي چې مثلا په دغه حالت کې دا اوس چې په رسمیت نه دی پیژندلی، په معنا د دې دی چې د هغوی ملي ګټو سره دا نغښتی نه دی او تړاو نه لري په ټکر کې. نو دلته د ډیپلوماتیکې ناستې ولاړې او اړیکې دا ډېر اړین دی. دا چې دوی تګ راتګ کوي اما اسلامي امارات په رسمیت نه پیژني، دا باید څه ډول تعریف سي؟ خب دا ځینې تعاملات دي چې سوداګریز مسایل دي یا مثلا راکړه ورکړې مسایل دي، دا بیل بس دی دی که کومه ستونزه نسته، ګاونډی دی بل ګاونډي څه غواړي او څه ورته ورکوي. خو دا چې په سیاسي اړخ څخه دلته دوی په رسمیت وپیژني، دغه خپل هغوی خپل په هغه ستراتیژیکو ګټو دپاره په ټکر کې ویني. آیا اسلامي امارات خپل شرایط پوره کړي که نړیوال نه غواړي چې په رسمیت وپیژني؟ دی نشو کولای چې یوازې نړیوال ګرام وبولو او یوازې مثال حکومت د افغانستان ګرام وبولو. خامخا دواړو خواته نیمګړتیاوې شته دي. اوسنی نظام هم هر هغه راز چې باید جوړ کړي ځان او انعطاف پذیري وکړي. البته انعطاف پذیري په دې معنا نه دی چې خپل اصول له لاسه ورکړي. انعطاف پذیري ډېر اړخونه لري په سیاست کې. سره کرښه باید ولري، د سرې کرښې نه دې خوا څه چې دا فرعي مسایل دي، په دې کې انعطاف پذیري وشي او د هغوی غوښتنې سره غوږ ونیول شي. یوازې وچ خبره چې زه دغسې یم ما وپیژنې په دې باندې نه کېږي. سره کرښه نه ده معلومه؟ سره کرښه هغه اساسات د دین او د فرهنګ دي چې مثال د افغانستان هویت د اسلام په نامه او د عقیدې په نامه نړیوالې پیژني. دلته د کرښه وباسي، نور دا سیاسي، فرهنګي، اجتماعي، نور ډیپلوماتیکي مسایلو کې، اقتصادي مسایلو کې، دوی کې کولی شي چې د هغوی سره په ناسته ولاړه کې د ورځو کې یو څه ناستې ولاړې هم وشوې دي. مثلا سفرونه وشوي ایران ته، ترکیې ته، چین دی مثلا خپله. هلته دغه نورو راکړه ورکړو مسایلو کې او نور مسایلو کې ستونزه نسته، فقط هغه خارجي مدون سیاست او پالیسی د افغانستان روښانه نه دی. ستونزه چی شي ده په دې خوا کې په حکومت داری کې؟ سرزوری. زه دغه یم ما وپیژنی او بل رقم ته هم نه کېږم. دا ډېر ستونزمن کار دی په ډیپلوماتیک یا ډیپلوماسي په ژبه کې. دا ډېر ستونزمن کار دی چې یو بل هیواد دې ته تن کېږي او وایي چې صحیح دی، څه چې ته وایې زه یې منم. ځکه هر هیواد حق لري، د هر هیواد خپلواک دی، هر هیواد خپل. اوس دغه افغانستان چې غواړي چې نور ګاونډیان په رسمیت وپیژني، د څه شي دپاره؟ خو خپل د ملي ګټو د ساتنو او پیاوړتیا لپاره، او خپل د هیواد د هوساینې او آبادۍ لپاره، او په راتلونکي کې د پراختیا لپاره. نو نور هیواد هم همدغسې دی، هغوی به هم شرایط خپل لري او دوی به هم خپل شرایط. دا هغه وخت کېږي چې دواړه خوانه انعطاف پذیري صورت ونیسي. سپاس بیوه دم لرو درنو لیدونکو، بیرته راګرځو. بیا هم پخیر الاس، په نړیوالو کې مشکل چیرته ده چې رسمیت باندې نه پیژني اسلامي امارات؟
نړیوال خپل ملي ګټې په دې هیواد کې نه ویني. په دې اوسنی نظام کې د ملي ګټې په څه کې دي؟ هر هیواد فرق کوي. دا هغه وخت روښانه کېږي، دا د تلویزیون د رسنیو له لارې نه کېږي. هر هیواد ځان ته ځانګړې ملي ګټې لري، دا په ناسته ولاړه کېږي، دا د ډیپلوماتیکي اړیکو په واسطه کېږي. ډیپلوماسي ځان ته ځانګړې ژبه لري، د هغې سره به ته کینې په لسهاوو ځلې، هغه به هم څه تیریږي او ته به هم څه تیریږي، تر څو چې دواړه سره جوړ راشي. بل پاتې شو افغانستان دپاره. افغانستان کې په دننه په کور کې ستونزې ډېرې دي، دا ستونزې باید حل شي. دا چې نور هیوادونه بیا هغه وخت زه په دې ډاډه یم چې هر هیواد به راځي او افغانستان به په رسمیت ستونزې څه دي په داخل کې؟ ولس باید ټول په غېږ کې ونیول شي. داسې یو پراخه سینه باید دلته راپیدا شي چې ټول ولس چې وایم هم څوک چې به هر نوم چې اخلم ځینې بیا داسې وي خاینان شي نه، یو پنځه شپږ د ګوتو شمیر خاینان به هلته وي. ولې ډېر افغانان چې په بهر کې دي، ډېر افغانان چې دلته دي، دوی باید خپل ځای، خپل ګټه، خپل بقا او سیره په حکومت کې وویني او راشي له دوی سره یو ځای شي. کله چې ولس له حکومت سره یو ځای شو، خامخا بهرني ملکونه په رسمیت پیژني، هم مغرض هیوادونه او هغه هیوادونه چې اغراض نه لري ولی خپل ګټه په پام کې نیسي. بل تاسو ملي ګټو کې هر څوک خپله ګټه ګوري. شل کاله له دې وړاندې چې موږ د نړیوالو سیاست په افغانستان کې ګورو، د دوی ملي ګټې په افغانستان کې په څه شي کې دي؟ خیر اوسې، دلته بیا نو بحث ځي بلې خواته. اما حقایق دي باید وویل شي. حقایق وویل کېږي هم که دا بس پرېږدو. کله چې اسلامي هیوادو باندې راغلو هلته به ډېر ښه تشریح کېږي، خو اوس به لنډه رڼا واچو. ځینې هیوادونه د افغانستان د ملي منافعو سره په ټکر کې دي، د هغوی ګټې زموږ اصولو سره په ټکر کې دي، هغه هم باید واضح شي. او ځینې دي چې په ټکر کې نه دي، یا به په غوښتنو کې افراط وي یا به په کې تفریط وي. دا مسایل حل کېدلی شي، خو هغه چې په ټکر کې دي او په تضاد کې دي، هغه تضاد کې نو پروا نه کوي که موږ په رسمیت هم ونه پېژني، موږ غونه اندېښنه نه لرو. خو مهم دا دی چې موږ باید خپله داسې یو انځور نړۍ ته وښیو چې ولس ټول راضي دی او ټولو ته ځای شته، او ولس هم خپل رضایت اعلان کړي او وښي. او دلته کارونه لکه چې اوس لږ لږ وینو، کارونه هم شروع شوي دي، هم په سوداګریز کې، هم په اقتصادي مسایلو کې، هم په بیا جوړونه کې، دغسې نور مسایلو که ولس راضي سي په رسمیت پېژندل کېږي موجوده واکمني، هغوی بیا بله پلمه نه لري. اوس خو ابزار شته دي د افغانانو په منځ کې. اما دلته انتقاد بیا دا کې شل کاله انتقادات دا دي چې څو نفرو ته توجه و دي نړیوالو، نه ولس ته. په هغه وخت کې بیا ولې ولس راځي؟ خیر اوسې، کور دي ودان. هغه هغه هیوادونه چې مثال څو نفر هغوی خپلې ګټې لیدلې، چې د هغوی هغه شوم ګټې یا وحده مغرضانه ګټې وي، چې هغوی د همدغې ابزار، زه ورته د څو کسه نه وایم، د دې ابزار له لارې خپلې ګټې دلته تامینولې. اوس هغوی هم په ملي ګټو کې خپل باید بدلون راوړي، په ستراتیژي کې خپل تغییر راوړي، بدلون راوړي. او افغانستان ته هم اړتیا ده چې ځینې ځایو کې ځای لري چې باید انعطاف پذیري وشي. تاسو خپله خبره بیرته ردوئ کې تاییدوئ، ولس رضایت غواړي نړیوال که نه؟ څوک نړیوال؟ ولې نه، د نړیوالو پرنسیپونو او حقوقو په اساس و. هغه مشروعیت یو حکومت چې دننه مشروعیت او رضایت ولس یې ونه لري او داخلي مشروعیت ونه لري، نو خارجي سیاست د داخلي سیاست زیږنده ده. مننه وردک صاحب. دغه تقابل به تر کله دوام کوي د نړیوالو د اسلامي امارات تر منځ چې اوس عملاً روان ده؟ سلامونه علیزی صاحب تاسو ته، صافي صاحب ته، چاوش صاحب ته، تاسو د برنامې ټولې لیدونکو اورېدونکو ته. اول خو ګوري موږ که چېرته د رسمیت پېژندنې برخې ته ورسو، په نړیوالو قوانینو کې داسې و چې څلور فکتورونه به چې کله دولتونه پوره کړل، نو هغه په نړیواله سطحه په رسمیت پېژندل. یو حاکمیت و، نفوس و، دولتداری و، او جغرافیه به چې د هر چا په لاس کې. اوس هغه امارت اسلامي فعلا هغه څلور واړه پوره کړي دي. اوس مسله د نړیوالو د امارت اسلامي په پیشنهادونو په غوښتنو کې ټکر سره لري. دوی چې کومې غوښتنې نړیوال امارت اسلامي نه لري،
خو متاسفانه دوی چې په دوحه کې کوم تړون کړی و دغه دواړو ترمنځ چې کوم تفاهم یا لاسلیک رامنځته سوی په هغو کې نړیوالو لخوا نه هغه نقص او امارت اسلامي هم کومې وعدې چې د دوی د راپورونو پر اساس ورکړې سوې وې متاسفانه هغه تر اوسه نه دي پر ځای سوي دي. نو اوس فعلا ګورئ په ملګرو ملتونو کوتریس چې کوم راپور پرون ورکوي ویلې چې هغه کنوانسیونونه کې چې د افغانستان تیر نظامونو په هغه کې عضویت درلوده هغه قوانین تر اوسه د افغانستان اوسني نظام نه دي پوره کړي، هغه ته ژمن نه دي، ځکه موږ یې په رسمیت نه پیژنو. اوس دغه تقابل چې ده په څلور په پنځه که په څلور مسلو کې د نړیوالو سره دې ته راځم چې تقابل په څه شي باندې ده. دا چې نړیوال قوانین وجود لري د رسمیت پیژندنې په تړاو او تاسو چې اسلامي امارات پوره کړي، دلته اوس نړیوال قانون نه سرغړونه کوي که قانون تطبیقی؟ نړیوال خدایم له قوانینو سرغړونه کړي. آیا چې دا اوس په فلسطین کې چې کوم ظلم روان ده، آیا نړیوال قوانین دا اجازه ورکوي؟ بیا ولې جوړ کړی؟ ګوري په افغانستان کې په شل کلو کې قوانین موجود نه وو، ولی متاسفانه قوانین په ملت باندې تطبیقیږي، قوانین په مظلوم خلکو باندې تطبیقیږي. هغه څوک چې په نړیواله سطحه دا اوس دا پنځه قدرتونه چې دي دا اوس دغه ټولو نړیوال قوانین نقض کړي. آیا په اوکراین باندې جګړه د نړیوالو قوانینو خلاف نه ده؟ آیا اسرائیلو نړیوال قوانین نه دي نقض کړي؟ آیا د بشر حقوق نه دي نقض کړي؟ زه وایم دغه نړیوال دا پنځه قدرتونه چې د شورای امنیت هغې د دوی په لاس کې ده، دوی په ټولې نړۍ کې د خپل ګټو د خپل منافعو لپاره دوی ګرځي تر څو دوی وکولی شي خپلې ګټې خپلې منافع چې په هر ځای کې موجودې په افغانستان کې ګټه څه شي کې ده او په کوم حالت کې ده؟ ګورې که چیرته موږ د امریکا راتګ افغانستان ته وګورو او دا سیمه دا جغرافیه چې د کنټرول لاندې نیولې وه، په سیاسي لحاظ دوی په نړیواله سطحه د خپل هغه پروستیج یا کم اقتدار چې ده کم عزت چې ده دوی غواړي خپل قدرت. او دلته چې راغلې وه یو د ده لپاره راغلې وه چې دلته ګوري جواد ظریف هغه مرکه که تاسو اورېدلي چې دا دلته راغلي د افغانستان د امنیت د افغانستان د ثبات لپاره نه ده راغلي، بلکې غواړي دلته چې کوم هغه سیاسي رقیبان دي لکه روسیه ده ایران ده چین ده د دوی د مخنیوي لپاره راغلي د افغانستان جغرافیه د افغانستان هغې اشغال کړې ده. نو هغه دا هغه وخت کې ویلي چې دوی غوښتل چې له ایران سره مخامخ جګړه وکړي، خو موږ په دې وتوانېدلو جګړه هم سوریې ته وړه افغان په عراق کې مغه کړه چې امریکا مجبوره سوله چې په سوریه کې مصروفه سوله په عراق کې مصروفه سوله او دا فرصت موږ ورنکړ چې د افغانستان له جغرافیې نه له موږ سره په ټکر کې واقع شي. دا یو سیاسي اقتدار و چې امریکا غوښتل چې دلته هغه کی او بل هغه ګټې دا اوس په افغانستان کې چې اقتصادي ګټو ته موږ وګورګوري چین چې کله له امارت اسلامي سره کینی او ځینو برخو کې چې په قانونو برخو کې دوی سره قراردادونه کوي او په ځینو قانونو کې دوی لاسلیکونه کوي دفتن امریکا امارت اسلامي سره یا په دوحه کې ناسته جوړوي یا په قطر کې جوړوي یا په ترکیه کې جوړوي یا په قزاقستان یا په نورو هیوادونو کې، یعنی دوی ورته براله وایي چې تاسو د خپل هغه ذخایر چې د افغانستان دي د افغانستان کې چې کوم قانونه دي او شل کاله چې موږ دلته په دې جغرافیه کې اوسېدلو نو موږ نه غواړو چې د خپل رقیبانو ته دا جغرافیه په لاس ورکړو. ولې بیا مستقیم میدان ته نه راځي نه پیژني چې دغه مسایل حل سي؟ ګورې دا شل کلنه جګړه چې د یو د دواړو ترمنځ کوم اقتصادي مشکلات کوم انسان وژنه چې وسوله د دواړو ترمنځ دا په دوه کلو کې دفتن موږ نسو حل کولی او بل امریکا د خپل ملت ته د خپل خلکو ته جوابګوی دی که چېرته دفتن له ده نه که دفتن له امارت اسلامي سره تعامل کی په رسمیت وپیژني هلته ملت ورته راجیږي باید شل کاله انتظار ورته وباسي. نه نه شل کاله به نه ګوري تر څو هغوی په راتلونکي انتخاباتو کې چې کوم نفر راځي او د امریکا رئیس جمهور کیږي هغه به بهرنۍ ستراتیژي جوړوي تر څو
هغه غوښتنې چې د ملت وي چې دوی ورته بهانه ورکړي چې موږ د څلور فکتورونو لپاره افغانستان د تروریزم لپاره ورزو، تروریزم افغانستان کې موجود ده، مواد مخدر دي یا نور هغه مسایل چې د خپل ملت ته د دوی له ټکسونه چې کومې پیسې راوړلې دلته مصرفولي، هغه ته چې څو بهانه جوړه نه کړي، د هغوی قناعت حاصل نه کړي، زه فکر نه کوم چې د امارت اسلامي سره په رسمي توګه دوی تعامل وکړي یا د افغانستان نظام په رسمیت پیژني. هغه عامو امریکایانو ته باید امریکایي چارواکي قناعت ورکړي که اسلامي امارات په خپلو کړنو حکومتداري باندې. نه نه، هدف د موږ که د رسمیت پیژندلې د امریکای چې موږ په رسمیت وپیژني، هغه باید خپل ملت ته قناعت ورکړي چې موږ تر پرونه د دوی مقابل کې موږ چې لپاره جنګېدلو، همدا ملت به ورته وایي چې ته د ده لپاره ورغلی چې تروریزم ورکوې، نن له همدغو سره ولې تعامل کوې، ولې په رسمیت پیژندلې پیژنې، ولې شل کاله د جګړه ورسره کوله، ولې دومره خلک د قربانۍ وایي. دا ذهنیت خپل امریکا د امریکا هغه څوک چې مسؤلین دي، څوک چې د رئیس جمهور ده، څوک چې په کابینه کې دي، څوک چې په کانګریس کې دي، چې تر هغو هغوی د خپل ملت ته په صحیح توګه اسلامي امارت څنګه کولی شي د عامو خلکو د امریکا ذهنیت واړي؟ امارت اسلامي د امریکا ذهنیت پورې اړه نه لري. امارت اسلامي د خپل ملت ته مسؤل ده، د خپل د ملت قناعت باید حاصل کړي. اما دنیا ته باید ځان ثابت کړي چې زما په اړه دا خبرې کېدې نن برعکس ده. اوس فعلا ګورئ په ځینې برخو کې چې امارت اسلامي موږ د مواد مخدر بحث چې کوو، همدغه بنسټونه نړیوال راغلي وو، له همدې هلمند و قندار نه راپور ورکړه چې 95% د مخدره موادو کښت کم سوی ده. همدغه برېتانوي بنسټ راپورونه ورکړل او په افغانستان کې 40 کاله جګړه و، نن 0 ته رسېدلې. آیا ته دا اوس فعلا نینې څوک د امارت اسلامي مقابل کې داسې یو وړکۍ جغرافیه لاس کې چې نړیوال ووایي رښتیا هم چې په افغانستان کې جګړه ده، په افغانستان کې فزیکي جګړه روانه ده، موږ یې په رسمیت نه پیژنو، یا دوی حاکمیت په ټولې جغرافیې باندې حاکمه نه دي، ځکه موږ یعنی دغه بهانې چې فعلا اوس د نړیوالو لپاره دي امارت اسلامي په دې برخو کې. کله څوک جغرافیه په لاس کې نه لري او نه هم دلته د دې جرات لري چې مقابل کې راپورته سي، څنګه بیا په نړیوالو غونډو کې مقابل لوري ته چې هغه مخالفین دي د موجوده واکمنې دوی ځای ورکوي؟ خو ګورئ دغه ځینې کارونه دي هغه نړیوال د ده لپاره کوي چې هغوی د خپل هغه پخوا چې دوی سره متحد و، دوی سره 40 کاله دوی سره په افغانستان کې اوږه په اوږه جنګېدلي و، د خپل هغه انډیوالي و کوم هغې چې ورسره دلي هغه لحاظ مندې هغوی هلته بهي. نو نړیوال دایم زمنګ دی حکومتونو د بدیل په توګه زمنګ هغه څوک چې لدی نظام نه لدی حکومت نه مرور خلک دي، که هغه په سیمه ایز یا منطقي هیوادونو کې یا په نړیوالو هیوادونو کې دوی حمایه کوي په راتلونکي کې چې دوی منافع. وردک صاحب دلته چاوش صاحب انتقاد درلود چې په اطلاعاتو برخه کې اسلامي امارت ضعیفه ده، نسی کولی چې دنیا ته حقایق وړاندې کړي. زه فکر کوم اوس دغه ټویټر ده او فیسبوک ده، یوټیوب ده، دا داسې وسایل دي چې موږ هغه معمولي یو شی پکې پوست کړو هغه تر نړیوالو پورې رسیږي. او بل زموږ د بهرنۍ وزارت چې ده، د بهرنیو چارو وزارت چې دي، د دوی سخنګویان چې دي، د دوی کوم سایټونه ده، ټول په درې ژبو باندې حتی په عربي باندې دوی ترجمه کوي، هلته پوسټونه کوي، که نړیوال له موږ سره تعامل کوي، له موږ سره رسمیت پیژندنې برخه کې یا د موږ سایټونه تعقیبوي، خو د بهرنیو وزارت هغه سایټونه به تعقیبوي، هغه کې ټول په واضحه توګه د دوی کومې لاسته راوړنې چې دي، له کوم هیوادونو سره چې دوی تعامل لري، کوم هیوادونو ته چې دوی د خپل هغه سفیران لیږلي دي، هغه ټول پکې نشریږي، نړیوال بالکل دا تعقیبوي. نو دا چې نړیوال له موږ سره تعامل نه کوي، هغه د خپلې ګټې لري، خپلې غوښتنې لري، که خپل پیشنهادونه لري، تر څو موږ د نړیوالو غوښتنې ونه منو په هیڅ صورت له افغانستان حکومت سره د افغانستان له نظام سره دي غوښتنې د افغانستان په ګټه دي کنه؟ افغانستان په ګټه بالکل نه دي. ګوري که تاسو د امارت د نړیوالو هغه 15 کسیزه لیست چې هغه ته بهرنیو چارو وزارت ته ورکړی چې 15 نفره کسان یې ورته مشخص کړي چې دا تاسو خپل کابینه کې ونیسي یا د خپل د حکومت په تشکیل کې ځای په ځای کړي، نو تاسو به موږ په رسمیت، یعنی دا په دې معنا ده چې د هغوی کوم کسان چې خوښي که چیرته په نظام کې شتون ولري، په نظام کې حضور ولري، نړیوال یې په رسمیت پیژني، او که چیرته وی نه لري په رسمیت نه پیژني، یعنی هغوی هم دی په واقعي توګه د افغانستان د ملت حقوقو ته ژمن خلک نه دي. سیال صاحب، نن نړیوال چې اسلامي امارت په رسمیت نه پیژني، له اطلاعاتو نه بې خبري ده که دوی
همغه شرایط موجود زه وایم له اطلاعاتونه بالکل خبر خلک دي. ګوري دغه سایټونه ټول تعقیبوي، لکه موږ چې څنګه د نړیوالو سایټونه تعقیبوو، دوی هم د افغانستان د نظام کومې کړنې چې دي، د نظام کومې لاسته راوړنې چې دي، د نظام کوم پرمختګونه چې دا اوس په اقتصادي برخه کې په هغه برخه کې د بادسازۍ په برخه کې په زراعتي برخه کې کومو برخو کې چې دوی دا اوس فعلا کوم فعالیتونه کوي، ښاروالي چې کوم دا ټول نړیوالو پورې رسیږي. داسې نه ده چې موږ وایو چې بیخي نړیوال موږ نه تعقیبوي، د موږ له کړنو نه خبر. آیا دغه ملګرو ملتونو د حقوق بشر دغه راپورونه چې د افغانستان له جغرافیې نه ورکوي دوی به نه یي خبر؟ خامخا له دغه سایټونو نه پورته کوي، ځکه دا راپورونه ورکوي. درنو لیدونکو دا ملرو بیا هم خیر الاس چاوش سیب اسلامی وادونو څومره په افغانستان باندې د دوی خپل هغه مسؤلیت تر سره کړی؟ سوال بسیار دشواری است، برای از اینکه امروز کشورهایی که خود کشورهای اسلامی میگن تحت امر فرمان و قمانده دشمنان اسلام یعنی ایالات متحده آمریکا و غرب قرار دارد، خودشون فرمان بردارشون است. ما کدام کشورها را کشورهای اسلامی میگیم؟ این که نام کشورهای اسلامی است که عملکردهایی که اینا انجام میدن بسیار آسمان تا زمین فرق داره. امروز ببینید در ترکیه رئیس جمهور ترکیه گلون پارا نکنه به خاطر فلسطین و علیه اسرائیل. خب چرا 50% مواد نفتی اسرائیل از طریق ترکیه ترانزیت میشه، چرا بند نمیکنه؟ وقتی که ما میگیم که کشور اسلامی، چرا آذربایجان کشور اسلامی تامین کننده اسرائیل است؟ این سوال ها وقت زمانی که پیش ما حل شد، واقعیت های دنیا، جهان، اطراف خود بیتر میتونیم قضاوت کنیم و در این رابطه صحبت کنیم. در قبال افغانستان مسئولیت کشور اسلامی چی است؟ هیچ مسئولیت. چی مسئولیت داره؟ از اون خود از جا پرسان کنیم. خود مسئولیت داره؟ مسئولیت ایمانی احساس نمیکنم ندارم، مسئولیت وجدانی احساس نمیکنم ندارم. اینمی کشورهای اسلامی نبود که در طول 45 سال برای ما مشاور از عرب زبان ها روان میکردن و ترور و انفجار و تمام جنگ و برادرکشی در داخل افغانستان بود و فلسطین فراموش کرده بودن. شما یکی از این کشورهای اسلامی دیدین که در مقابل فلسطین همیشه در نیرو جمع کنه، سلاح جمع کنه، در باباشن در مقابل اسرائیل به فلسطین روان کنه؟ شما چی کشور اسلامی میگید؟ ببینید نام واقعیت ها نیست که ما مطرح میکنیم، واقعیت است. امروز ببینید دو موضوع است، موضوع مهم است سر مسئله به رسمیت شناختن و نشناختن امارت اسلامی از طرف جهان، کشورهای اسلامی، و موضوع داخلی. موضوع خارجی است که در روزی که امارت اسلامی با قدرت رسید، ایالات متحده آمریکا علناً به تمام جهان اعلان کرد که هیچ کشوری حق نداره امارت اسلامی رو به رسمیت بشناسه. و تا حال اینمی کشورهایی که خود دشمن آمریکا و غرب میشمرند در ظاهر یا میترسند از ایالات متحده آمریکا یا منافعشان با منافع ایالات متحده آمریکا. چاوش سب امیر شما جواب بدین که آیا ترس از امو حرف است که امریکا گفته کسی اجازه نداره، یا هیچ که شرایط خودشان است که اون از پذیرفته نشده؟ بله. چرا ایران خود دشمن ایالات متحده و امریکا غرب میگه، چرا افغانستان رو رسمیت نمیشناسه؟ افغانستان خود امریکایی ها و اینمی غربی ها فرار داد رفتن پشت کار خود، حال خوی به نفع ایران هم بود. ایران خود دشمن ایالات متحده آمریکا میدونست، افغانستان خود پیروز شد علیه آمریکا، روابط خود داره با افغانستان. ولی اگه به رسمیت بشناسه اون عموم میلیارد دلارایی که کم کم ایالات متحده آمریکا به آزاد میکنه برای ایران ممکن نتبرش. با قطر نزدیکترین متحد ایالات متحده آمریکاست که با افغانستان روابط داره، کشورهای دیگه همچنین، حتی کشورهای آسیای میانه زیر تاثیر ایالات متحده آمریکا هستند. جرأت نمیکنن. جرأت نمیکنن چرا؟ هلیکوپترهای افغانستان نه جرأت نمیکنن بدن. از یک طرف خود کشور مسلمان میگن، همسایه میگن، روابط تامین میکنن، دیپلمات ها اینا میآید،
گروپ گروپ اینجا در افغانستان پشت منافع خود میگردن و از دیگه طرف نمیخواین منافع خود با ایالات متحده آمریکا به خطر بندازن. کشورهای اسلامی ترس دارن یا ایست که شرایط که نمیشناسن؟ اول باید تعریف شد. شما چی کسار دشمن اسلامی میگید؟ همین کشورهایی که 57 کشور هستن، اینا کلشون کشورهای اسلامی هستن. اینمی کشورهای اسلامی و کشورهای همسایه و کشورهایی که خود بسیار نزدیک حتی مدافع سرسخت تحریک طالبان در گذشته میشمردن، امروز به رسمیت نمیشناسن. و اینا میترسن از ایالات متحده آمریکا از یک طرف و اینا منافع خود کار دارن، اینا به خاطر منافع خودی کار میکنن. سپای سب که چیر واقعا اسلامی و دون او غواری چی موجوده واکمنی یا افغانستان سر خپل نقش ولو بایی دوی تاثیرات به چه بی؟ سرنگه چه مخ که چاوش سب هم یو سرانهی واچولا خوزه دست کومه چه یو اسلامی ولسونه مسلمان ولس سرد اسلامی نظامونه دا باید بیل چی په خوشینی سره باید وایم چې د فلسطین د زړه بوږنوونکي پیښه د اسلامي هیوادونو د نظامونو اصلي څیره بربنډه کړه. که مونږ او تاسو د همکاري سازمان کنفرانس یا د اسلامي هیوادونو هغه کنفرانس منشور ته یا اساسي قانون ته متوجه شو، هغوی په 15مه ماده کې دا راغلي وو چې دا 55 هیواده چې د دې کنفرانس غړي دي، نو د بیت المقدس یا د اقصی جومات د ازادۍ او د فلسطین د خلکو د مبارزې او د هغوی هغه ځمکه بیرته لاسته راوړنې لپاره به هر راز ملاتړ کوو او د دې کنفرانس دفتر به تر څو چې بیت المقدس ازادیږي په جده کې به وي او غیر له هغې نه په اصلي ځای کې باید واوسي. یعنې دا کنفرانس د هماغه اقصی جومات یو څنډې سوځېدو په پایله کې رامنځته شوی و. اوس وګورئ چې شعار تر عمل څومره توپیر کړی. زه چې وایم چې هر څه په خبرو نه کېږي، خبرې پیل دي، ولې کړنې ډېر مهم دي. اسلامي هیوادونو تېره ورځ هم ناسته درلوده، دا بیا څنګه؟ دا ټول علیزی صاحب اصل خبره هر تصمیم اقتصاد پورې دی، پیسې کوي. هیڅ داسې اسلامي هیواد وښودل شو چې حداقل په عمل کې سره له دې چې ملاتړ یې نه کوي خواخوږی نه ښیي، بلکې د هغوی د ځپلو دپاره راز راز مرستې کوي. نن ورځ د ترکیې ډېر صفتونه کېږي، خو ترکیې هغه ورځې اوکراین ته راکټونه ورکړل د روس په ضد، ولې دغه فلسطین ته نه ورکوي؟ مصر لاره ده د فلسطینیانو د وتلو دپاره، لاره بنده ده، خو د نورو وسلو د دننه کولو او د نور استخباراتي مسایلو دپاره لاره ده. همدغه شان اسلامي هیوادونو په خواشینی سره باید ووایم ایالتونه دي، یعنی دوی والیان دي، دوی پاچایان او سلاطین نه دي، دوی والیان دي. اصل پاچایي د هغه چا ده چې نن ورځ اقتصاد په لاس کې دی، هم د مذهب او د فکر له نظره د اسلام مخالف دی، او په څنګ کې مادی ګټه د دنیا یا هغه د افغانستان تمل اسلامي هیوادونو څخه څه شی دی یا څه وه؟ هر زه وایم دغه د فلسطین پیښې نه وروسته به کیدای شي د افغانستان تمه هم د اسلامي هیوادونو و. دا تمه به ولرو چې راځئ رښتینی مسلمانان شو او اسلامي واژه په عمل کې د قرآن او د حدیثو په رڼا کې ثابته کړو او ویښ یو، او خپل دغه نفسي او شیطاني ګټو څخه، ناروا ګټو څخه تیر شو، او هغه هدف دپاره چې خلق شوي و د هغې هدف ته د رسېدو دپاره هڅه او هاند وکړو په ګډه. اما موږ کته چې د اسلامي هیوادونو استازي په وار وار په تیرو دوو کلو کې افغانستان ته راغلل، د دوی هدف دا و چې موږ غواړو افغانستان له نړۍ سره وصل کړو. اول د دوی ځان له افغانستان سره وصل کړي، بیا به وروسته له هغې د نړۍ خبرې. دوی وصل نه دي؟ خو که وصل وای خو به په رسمیت پېژندلو کېدای شي مجبوریتونه وي. خیر اوسي، موږ تاسو ورته مجبوریتونه وي، ولی غلام هیڅکله نشي کولی چې خپل د بازار د امر خلاف یو پرېکړه وکړي یا کار وکړي. نو هغه بیا په ډیپلوماسي کې ورته راځي مجبوریتونه. مجبوریت د څه شي مجبوریت دی؟ کله چې ته ځان ته لکه څنګه مخکې سهل صاحب د دولت تعریف وکړلو چې دغه څلور ځانګړتیاوې ولري. اسرائیل نن ورځ هماغه څلور ځانګړتیاوې لري، ولې افغانستان یې په رسمیت نه پېژني؟ لومړی هیواد و افغانستان چې اسرائیل په رسمیت ونه پېژندو په ملل متحد کې. ډېر کېدای شي داسې هیوادونه چې یو بل هیواد په رسمیت نه پېژني. اوس که دغه اسلامي هیواد مستقل وي، خپلواک وي،
او خپل په خو باندې ولاړ وي، اقتصاد خپل لاس کې، نظام خپل لاس کې، او د اسلام هغه اصلي ممثلین وي، بیا نو څه مجبوریت لري؟ اما هغه کوي په افغانستان باندې په دغه دو کلو کې مونږ کتلي چې په وار وار دوی وایي چې له دنیا سره ځان وصل کوي. خو ته خو اول له ما سره وصل شه، خو دا هم یوه لوبه ده که نه؟ دغه هم یو میشن ورته وي، یا یو ماموریت دی ورته وي. د دغې غږ نه دی خپل هلته کریډټ اخلي. هیڅ هیواد د افغانستان له غمه مړ نه دی، او هیڅ او افغانستان دا تمه نه لري. له دې خبرو دوی ته څه ګټه رسیږي؟ دوی داسې ښیي، دوی خو هر اشاره کله چې یو مملکت د بل چا ایالت شو، خارجي سیاستونه باید د هغوی په محور، د هغوی د ګټو په محور وسره. دا داسې ښیي چې یعنی دغه د اسلامي هیوادونه هم ملنډي وهي په دو باندې، زه به تاسو نړۍ سره وصل کوم خو ځان سره دې نه وصلوم. دا ډېر لوی مسجون لري. ګوري بهرني سناریستان چې دي، هغه اصلي سناریستان اول ډېر ژور فکر کوي. مونږ ډېر احساساتي برخوردونه کوو، په خواشینی سره باید ویم افغانستان چې خراب کړی ده، تش احساساتو خراب کړی. کومو برخو کې احساساتي؟ په هره برخه کې، په هر د جهاد او جګړې په برخه کې احساسات بریالی شوی دی، مګر په نورو ډګرونو کې احساسات ناکامي رامنځته کوي. خو هغه احساسات چې د تعقل او د هوش او د تدبر تر تاثیر او اغیزې لاندې، هغه ډېر اغېزمن او ګټور دی. مونږ ژور سوچ نه کوو، ژورې برنامې نه لرو، ستراتیژي برنامې نه لرو. فقط آنن وایو د دغه شی دغسې مې ومنه. یا اول کله چې مخکې درنو مېلمنو وویلې چې دا ټول بهرني هیوادونه ناقضین دي، د حقوق بشر، د حقوق بین الملل، د معاهدات، نو چې بیا دوی ناقضین دي، نو ناقضینو نه څه تمه لرې؟ او ته ځان وایې چې زه مثلا صادق یم، نو بیا حق او باطل یا ناقض او هغه کس چې رعایت کوي اصول، نو د هغې په منځ کې خو بیا دا تقابل راغی، بیا نو تمه نه لرو ترې چې مونږ په رسمیت پیژني که نه پیژني، ځکه مونږ ته ثابته شوې. خو خبره دلته ده، خو ممکن ستاسو تعریف څه شی ده؟ که کله ناقضین دي، نو بیا تمه هم ترې نه لرو. کار څه شی دی؟ اصلي کار، اصلي کار دا دی چې مونږ باید خپل په پښو ودرېږو. هر هیواد خپله وګړي او د هغې هغه سرچینې او منبع هغه هیواد په پښو درولی، نور هیوادونه جلب توجه کړی دی او راغلي دي، دوی سره ناسته ولاړه کړې. افغانستان للیل هم ښې سرچینې لري، هم مدني زیرمې لري، هم نورې زیرمې لري، ښه کدرونه، ښه ظرفیتونه لري، ښه جغرافیه لري. داسې ځای کې موقعیت لري افغانستان چې د نړۍ یوه برخه یا د سیمې یوه برخه له بلې برخې سره وصلوي، ترانزیتي او یو مهم او اساسي جیوپولیټیک مسله ده. خو اصلي خبره دلته دی قربان، چې افغانستان هغه زبر ځواکو دپاره چې اصل سیالۍ په نړۍ کې روان دی، د دوه درې هیوادو په ترمنځ، د هغو دپاره افغانستان یو ابزار دی، هلته هدف نه دی. افغانستان باید همیشه په همدغې کشمکش کې او په دې جنجالو کې وي. لوبه بل چیرې روانه ده؟ لوبه د چین ده، لوبه د امریکې ده، لوبه د روس ده. من نه وړي ودونه په کې ابزار دي، سوزي بیچاره. وردک سه وخت پای ته رسیږي. آیا پر اسلامي ایوادونو باندې باید څه ډول باور وسی؟ زما په نظر دا نړیوالو یا غرب دغه څلور فاکتورونه دا سره مستقلی چې هغه کې هم امارت اسلامي سره اسلامي هیوادونه هم ورسره په ټکر کې دي. مثال ټول شموله دولت چې موږ اوس له ایران سره ښه تعامل کوو، په تجارت ښه ورسره لرو، تاجکستان، ازبکستان، روسیه، چین، ولې په رسمیت هم نه پیژني، هماغه څلور نقطو کې راګیر کړي دي امریکا. مثال د حقوق بشر، د ټول شموله دولت هغه ده، د ښځو د کار هغه ده. یعنی دا یو نړیوالې غوښتنې دي، تنها د امریکا غوښتنې نه دي، خو دوی دا رامنځته کړي دي چې د منډې ټول متحد شوي، هم د سیمې هیوادونه، هم نړیوال هیوادونه، هم کفري هیوادونه، هم اسلامي هیوادونه. که چیرته دغه مسله موږ حل کړو، نور نه اسلامي هیوادونو ته بهانه پیدا کیږي او نه نړیوال هیوادونو ته. که دا دوی د پردې تر شا ته بیا کمې غوښتنې لري، له امارت اسلامي نه، له افغانستان حکومت نه، هغه هم را بربنډېږي، نو دا معضله یې داسې رامنځته کړي چې دلته دوی ټول په ټکر کې دي. اوس له دغه نقطو سره مشکل حل ده. زه فکر کوم که چیرته موږ مشکل نه حل کیږي له نړۍ سره یا د هغې هیوادونو، ولې هغه د ابزار وسیله، هغه بهانه چې اوس فعلاً د نړیوالو یا د رسنیو ترمنځ دي، موږ تاسو دوه کاله کیږي په دې باندې بحث کوو، دغه مشکل خو حل کیږي. موږ ته خو دوی هغه
کمی بهانی چی مونږ ته رامخکې کوي هغه خو مونږ ته بربنډېږي چې دوی د پردې شاته واقعا چې نورې غوښتنې لري د افغانستان له حکومت نه د افغانستان له نظام نه نو زه وایم دغه مسله مونږ باید له ټولو نه مخکې د مکتب مسله حل کړو په خپل ځان یې معاملې کړې که نه د اسلامي هیوادونو له خوا چې کېږي اوس فعلا ګورې په ټولې دنیا کې د حقوق بشر که اوس فعلا د ایران ته ورسو ګورې څومره خلک په دا مظاهرې وکړې د خپل مدني حقوق یې غوښتل ولې ایران ډېر زیات اعدام کړل که چیرته بیا د مکتب و د پانتون مسلې ته ورکړه هغوی ټول ځي خپل پانتون هم وایي مکتب هم وایي مدرسو ته هم ځي ټول هغه لري پاکستان کې وګوره همدا رقم چې مونږ د بشر د حقونو مسله دا اوس پښتانه په کلونو کلونو یې دوی په مقابل کې چې په مونږ باندې ظلم کېږي په مونږ باندې جبر کېږي زمونږ حقوق نقص کېږي ولې بیا که د مکتب مسلې ته ورسو د مدرسو د پانتونونو ټول هغه بیا آزاده دي ولی زه وایم دغه مسلې چې امریکا رامنځته کړي دا صرف د نړیوالو هیوادونو او د سیمې هیوادونو د اتحاد لپاره چې دوی ټول سره متحد شي او امارت اسلامي دا چې د پردې تر شا نورې غوښتنې لري هغه نو د پردې تر شا دي اسلامي هیوادونو ته څه کول پکار دي د افغانستان په مقابل کې اسلامي هیوادونو د اسلامي نړیوال سازمان چې افغانستان ته دوی پلاوی راغلل دوی ډاډ ورک د موږ بهرنیو چارو وزیر سره سراج الدین حقانی سره دوی سره چې موږ به له تاسو سره په ډیرو برخو کې په سیاسي برخه کې په اقتصادي برخه کې په فرهنګي برخه کې به له تاسو سره موږ همکاري وکړو ولې چې تلې دي تر اوسه په دې برخو کې وعده کړې چې موږ زیاتې پروژې غواړو په افغانستان کې عملي کړو د تاسو اقتصادي ستونزې له دغه د پروژو په تطبیق سره به حل شي خو متاسفانه وعدې شوي دي کنفرانسونه شوي دي خو په عملي ډګر کې څنګه باید ځان ثابت کړي اسلامي هیوادونه د موجوده واکمنۍ یا د افغانستان په مقابل کې زه وایم که چیرته دینی مسایل وي د امارت اسلامي یا د افغانستان له اسلامي هیوادونو سره موږ خو مشترکات په ټولو برخو کې لرو په اقتصادي او په مذهبي او په دینی برخو که چیرته دوی ځانونه مستقل ګڼي او واقعا دوی وایي چې موږ اسلامي هیوادونه استو په نړۍ کې مستقل استو باید له امارت اسلامي سره تعامل وکړي او په رسمي توګه امارت اسلامي په رسمیت وپیژني تر څو دغه 50 هیوادونه چې په نړیواله سطحه په نړۍ کې شتون لري که چیرته موږ امارت اسلامي دا 50 هیوادونه په متحد شکل او یو اعلامیه خبره کې او امارت اسلامي په رسمیت پیژني زه فکر کوم موږ په دې برخه کې به ډیر لاسته راوړنه ولرو خو پرمختګونه به مننه وردګ صاحب صفای صاحب او چاور صاحب نه مننه کو درنولدونکو تاوده باسونه پرم دې ځای پای ته رسیږي تر اتلونکي پورې مو په خدای سپارم چې مو واورید د میلمنو نظر او خوشاله اوسئ لیدلو مو مننه